په نالیدلو پسې اوښکې 12مه برخه. ورته جدي شوم که غواړې بیا ما ووینې نو پلار مې باید زما خبره ومني. غرمې ډوډۍ ته هم ورنغلم بغیر له دې چې نور صبر وکړم. دوی ته له ویلو پرته ماسپښین بېرته د ښار په لوري روان شوم. د کابل اډې ته لا نه وم رسېدلی چې تلیفون مې وشرنګېده. لومړي زنګ ته خو مې هېڅ ونه کته. په ښي اړخ باندې مې بټنه کېکاږله. غږ یې ورک شو. شیبه پس بیا زنګ راغی. ګورم په سکرین د ژوند په نوم شمېرې څخه زنګ را روان دی. سکرین ته مې وکته. سکرین راته خیره شو. سترګې مې وموښلې. زړه مې درزېده. اوکې مې نه کړ. له موټر نه نیمه لاره کې ښکته شوم. بېرته مې کلي ته مخ کړ. په لاره زنګونه را روان وو. ډېر ستړی وم. په لاره کې یو دوه ځلې موټرونو هارنګونه وکړل خو ما به تنها ورته کتل. هو او نه مې توان کې نه وه. د ماسپښین ګرمي تږی ستړی او لوږی کړی وم. دا هر څه مې په وجود کې وو خو پرې نه پوهېدم. مازدیګر کلي ته ورسېدم. کور ته چې نږدې شوم ګورم پلار مې د کور مخ ته ولاړ دی. کور ته راغلم. سیده خپلې کوټې ته لاړم. دروازه مې ځان پسې بنده کړه. زړه مې غوښته چې په چیغو چیغو وژاړم. زړه کې مې نوره دمه نه وه پاتې. زړه مې داسې بې حاله شوی و. سترګو ته مې فرشته ولاړه وه. په پارک کې هغه ورځ را په یاده شوه. د هغې په سترګو کې ډنډې اوښکې او غومبرې داسې تک سره وو لکه اوس چې له تنور نه راوتي وي. بیا هغه زما ورکړې واده او د هغې ژړا چې ما یوازې مه پرېږده. هېڅ مې له سترګو بل طرف ته نه تله. ماښام مې پلار او مشر تره په دروازه کې راننوته. کوټې ته لا نه وم رسېدلی چې وړکي ورور مې راغږ کړ. لالا راشه کاکا او ابا دې غواړي. ورته ومې ویلې ورشه ورته ووایه چې ویده دی. شیبه پس مې مور راغله. ځان سره یې پورته کړم. کوټې ته لاړلو. پلار ته مې پام شو. سخ غوسه ښکاره کېده. د تندي ګونځې یې وړې وړې څاڅکي درلوده. نصیحت یې راته پیل کړ چې دا کار زموږ له شان سره ښه نه ښکاري. هیچا داسې کار نه دی کړی. که ته داسې کار وکړې د کور او کلي د خندا به شو. موږ پوشه او اولادونو ته ښځې کول. کاکا مې ورپسې زیاته کړه. ګوره زویه زموږ په کورنۍ کې داسې څوک نه دی تیر شوی چې د پلار خبره یې نه وي منلی. د واده غم ته مه کوه. پلار دی او مونږه ترونه دی د څه لپاره یو. هغه زما په غاړه. کلي کې به په یوې ښې کورنۍ کې یوه ښکلې جلکۍ درته وګورو. هېڅ په ځان پوه نه شوم. ما ورته وویلې بیخي سمه ده. غږ مې هم لړزېده. دا هم منم چې له ما نه مخکې چا زموږ کورنۍ کې پوهنتون نه دی ویلی. زه یې هم نه وایم ځکه دا کار زموږ په کورنۍ کې هیچا هم نه دی کړی. هو زموږ په کورنۍ کې هیچا هم پوهنتون نه دی ویلی. زه هم نه وایم. زما اوله او اخیره خبره هم دا ده که دا خبره نه منئ زه هم پوهنتون نه وایم. هم دلته به کور کې یم. زه نور نه ځم. ترې پورته شوم. خپلې کوټې ته راغلم.
هیڅکله ما د پلار مخکې په زوره خبرې نه وې کړې، خو نن دا کار نه وشو. سخت پښیمانه وم. ما ویل چې د پلار او د تره بې احترامي رانه وشوه، خو اوس اوبو له اړخه تېرې دي. هغوی خبرې کولې، زما زړه ډک شوی و. اوښکې مې نورې د ودرېدا نه وې. ډوډۍ خوړلو ته یې راته غږ وکړ. ورته ومې ویلې زه یې نه خورم. مور مې چې هر څه ویلې، خو ما ویلې چې نه خورم. زړه ته مې هیڅ هم نه کېږي. سهار مې مور راغله، خفه وه. ویلې چې پلار دې درنه خفه ده. مور ته مې ویلې چې زه نور پوهنتون نه وایم، بس تاسو دا کار مه کوئ. او زه هم دا. مور مې هم په نصیحت راته پیل کړ، خو زما غوږونه کاڼه ول، هیڅ یې هم نه اورېدل. 2 ورځې نورې هم تېرې شوې، خو زه کابل ته لاړم نه. په 3مه ورځ مې پلار چا سره په تلیفون کې غږېدو. ویل یې ځه چې مقصد په خپل ځای کې ما ته یې غږ کړ. د باندې ورغلم. هلکه سبا وختي ځو، ځان دې تیار کړه. باور مې نه راتله. مې ویلې څه؟ ویل یې څه دی چې واورېده، سبا ځو کابل ته. غوښتل مې ورمنډه کړم، غېږ کې کلک ونیسم. ښه ډېره مننه ترې وکړم، خو دا زموږ له دود سره نه و برابر. بسنه یې کوله چې یو دود مې مات کړی و. ټولو ته بد سترګی ښکاره کېدم. له کور نه راووتم. غوښتل مې وزرې وکړم، والوزم، تر څو فرشتې ته هم خبر ورکړم. تلیفون مې راوایسته، د فرشتې نمبر مې ډایل کړ. شیبه پس چې اوکې شو، په زړه غونې غږ یې اوکې کړ. ویلې ولې نه فیسبوک ته راځې او نه هم زنګ وهې، او زه چې زنګ وهم ځواب نه راکوې. سخته خفه شوې یم درپسې. ما ورته ویلې ما تا ته څه ویلي وو؟ ویلي دي وو چې ځم کور ته، خبر در کوم. ښه نو لیونی، مخکې له خبرې مې نه غوښتل چې در سره وغږېدم. ویې خندلې. ویل یې ګورم به در سره، په ما خو دې قیامت تیر کړ. خو دې ورتلو مې چې ورته وویلې له ډېرې حیرانتیا یې ویلې څه سبا درځو؟ مه کوه ټوکې، او که په ما ملنډې وهې. ما ورته ویلې نه ټوکې دي او نه ملنډې. غلې شوه. بیا یې ویلې دلسوزه ته خو لیونی، زما خبره یوه خبره ده. په ډک ستوني یې وویلې ښه په خیر راشئ. خو هو هغه خبره خو به دې له یاده نه وي وتې. ورته ومې ویلې د صنفۍ په اړه دی؟ هو نه مړه سمه ده، صنفۍ مې او مور به یې چرحي عبدالحق کې ستا مخ ته دروځي. ښه ډېر وغږېدو. بیا مو خدای پاماني سره وکړه. سبا د کابل په لوري حرکت مو وکړ. غرمې ناوخته کابل ته ورسېدو. ښه و، د ترور کور مې هم په زاړه مکرویانو کې و. شپه مو هلته وکړه. ترور مې چې خبره شوه دومره خوشحالي وکړه، ته به وایې چې کوژده شوې ده. سبا مې پلار، مور مې او ترور مې د پلان په مطابق له هغوی سره یو ځای کېدو وروسته د فرشتې دوی کور ته ولېږه، او زه لاړم خپل اطاق ته. ماښام مې پلار راته زنګ ووهه. د خلکو یې ډېر صفت کوه. ویل یې ډېره یوه درنه او ښه کورنۍ ده. خدای دې وکړي چې سبا مو خالي لاسونه راونه لېږي. ښه خوشحاله و. ویل یې
چې زمونږ یې ډیر قدر وکړ. د شپې ناوخته د فرشتې تلیفون راغی. څو شیبې وغږېدو، ویل یې له ما نه یې خوښه وغوښته او ما هم کوم څه ونه ویلې. ته یې راته معرفي هم کړې. په خندا شوه. مور ته مې ستا عکس ورښودلی و، هغې هم ما ته راوړه. بیا یې په خندا وویلې ټولګیواله مې ستا د خاله لور ده. ورته ومې ویلې هغې زما عکس له کومه کړی و؟ ما ورته مسنجر کې لېږلی و. ورته ویې ویلې ډېره بلا یې. ویې خندلې بس که خدای که و سبا ته به. نوره غلې شوه. ومې ویلې سبا ته څه؟ په خندا شوه. ویلې نه پوهېږې؟ په ناخبره یې مې ورته وویلې نه زه په هېڅ هم نه پوهېږم. زه بیا به پوه شې، خو په څه؟ په هېڅ هم نه.